غفورا ومن أراد الآخرة سعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك مهجورا انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مظلوما مخذولا وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واحفظ لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا وربكم أعلم بما نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للآخرة ذي القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذل تبذيرا إن المبذلين كانوا إلى عزتك ولا تبسطها كل البسط فتكون ذليلا محصورا إن ربك يبسط من يشاء ويقدر من كان بعباده خبيرا بصيرا ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم إياكم لقتل كان خطئا كثيرا ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا له وليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده ويوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا وأوفوا الكيل إذا كنتم وزنوا بالقسطاس المستقيم ذلك خير وأحسن تأويلا ولا تقتلوا ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا ولا تمشي في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم مذموما مدحورا أفأشفاكم ربكم البنين واتخذ من الملائكة إناثا إنكم تقولون قولا معزولا ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا ما يزيد من نفورا قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لطغونا ذي العرش سبيلا سبحانه وتعالى ما يقولون علوا كبيرا تسبح له السماوات السبع والأرض من فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحه إنه كان حليما غفورا وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا وجعلنا على قلوبهم أكنة يفقهون وفي آذانهم وقرا وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولا أدبار النفور نحن أعلم الناس يستمعون به إذ يستمعون إليك وجه النجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسرورا انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا إنا لمبعوثون خلقا جديدا قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يدور في صدوركم فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون لك رؤوسهم ويقولون متى وقل عسى أن يكون قريبا يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا قليلا وقل عبادي يقول التي يسألون الشيطان إذا من الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا ربكم أعلم بكم يشاء يرحمكم أو يشاء يعذبكم وما أرسلناك عليهم وكيلا وربك أعلم بمن في السماوات والأرض ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا وندعو الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقربون برحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محظورا وإن من قرية إلا نحن نهلكها قبل يوم القيامة ويعذبها عذابا شديدا كان ذلك في الكتاب مسطورا وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا وإذ قلنا لك إن ربك الناس ما جعلنا لك التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا. سورہ بنی اسرائیل مکی سورت دے نزول کے 50 نمبر پس سورہ قصص نا نازل شوے دے اور ترتیب دے سورتن کے 19 نمبر دے پس سورت النحل نا ربط د سورہ نحل سرا پگن وجوه باندې دے یو دا چمک کی صورت کے توحید در رب العزت بیان شو نو دا صورتم شروع گئی پا توحید باندے سبحان الذی اسرا بعبدی لیلا دیو جن اور پسے راڑ
چې د توحید د رب العزت بیان بیا بیا وشي او اوقاف ذهن شي. یا مخی صورت کی وی اتا امر اللہ دا اللہ عذاب را وزی دا اللہ عذاب را روان دے. نو دی صورت کے دا عذاب وجہ بیانی چھ دا عذاب اولی رازی داغی اگر سلور وجہ اگر پا دی صورت کے بیانوں لے دا دی وجنا ورپسی راڑو. یا مخی صورت کی ترغیب ورگ ہجرت تا ہجرت یو ملک پر خدر و بل ملک تطلل دا اللہ رضالا. نو مخی صورت کی ترغیب ورگ ہجرت تا نو دی صورت کی ہجرت دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیانی دا مکی مکرمین مسجد اقصا تا و دا مسجد اقصا نا برا اسمانونو تا. یا مخی صورت کی مسئلہ توحید بیان کرا او پاغی باند ادلہ نو دا مسئلہ چھ بیانے نو بدے کی تکلیف رازی استڑے والے رازی نو جستڑے شوئے نو دی صورت کے اللہ دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سیل او سفر ذکر کئی. سڑے شوئے نو سیلو کا سفرو کا چکرو نو بندہ دمشی. نو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسئلہ بیان کرا دلائل بیان کر صبر اوکا وصبر وما صبرکا الا باللہ ولا تحزن علیہم ولا تکو فی ذیک مما یمکرون. نو دی صورت کے چکر دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سیل دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسمانو بیانی اشارہ دیتا چستڑشوی نو اگرزا سیلو کا دا اللہ قدرتون اگرا چه دمشی و مازغد دمشی. یا مخی صورت کے انما جوئل سبت علی الذین اختلفو فیہ نو پدی صورت کے حالت دا اصحاب السبت بیانی دا غی شریعت بیانی دی وجنا ورپسی راڑا. نورم گن وجوب دی چاہا منگا پخبل کتاب کے ذکر کری دی. امتیازات دا صورت دا صورت ممتاز دا نور صورتون پا بیان دا عیلال دا عذاب باندی چه عذاب اولی رازی داغی وجہ سی نو آپ دی صورت کے ذکر کری دی. بل صورت کے دا سے نشتے دارنگی دا صورت ممتاز دے پا بیان داغا اوامر و نواہیو پینزویش اوامر و نواہی چاپ دی صورت کے ذکر کری دی او بل صورت کے دا سے نشتے. دارنگی دا صورت ممتاز دے پواقید اسراء باندے دا معراج باندے چاپ دی صورت کے سنگا ذکر کردہ نو پدی طرز باندے ببل صورت کی نشتے ایسے خود سورہ نجم کی دا خو پدا سے انداز باندے ندا. دارنگی دا صورت ممتاز دے پا بیان دا تاریخ دا بنی اسرائیل و دا غی پا اتار چڑاو زوال و عروج باندے چھ دا غی اغا زوال و عروج دا غی اغا اتار او چڑاو اغی پا دی صورت کے ذکر کردے دے دا سے پا بلکی نشتا. دارنگی دا صورت ممتاز دے پا مطالبی دے او صورت دا انسانانو و دا پیریانو نا چه بدی صورت کی مطالبہ دی او صورت پشان دا قرآن دا جنات او دا انسانانو نے کڑی دا نورو کے انسانانو ندی نورم گن وجود دی چاہا منگا بخل کتاب تنویر الجنان کے تفصیل سرا ذکر کڑی دی. دعوت صورت
داود صورت بیان دا امورو چه مرتکب داغی مستحق دا عذاب گرزی آغا امور بیانی چه مرتکب داغی مستحق دا عذاب گرزی چه چاہاگا اکرن نپاغی باندی بازاب رازی خلاصہ صورت کے سلور امور بیانی چه چاہاگا اکرن نپاغی باندی بازاب رازی اول شرک مستمرہ سبب لنزول العذاب چاچا ہمیشہ شرک ہوگا نپاغی باندی عذاب رازی او پدی طول باندے واقعات ذکر کئی واللسم آیات کے چاچ شرک مستمر رو کر نپاغی عذاب رازی وَكَمْ أَهْلَكْنَا مِنَ الْقُرُونِ مِنْ بَعْدِ نُوحٍ وَكَفَى بِرَبِّكَ بِذُنُوبِ عِبَادِهِ خَبِيرًا بَصِيرًا چاچ شرک مستمر رو کر نپاغی باندے بعذاب رازی لگاو گورا دے قومونو چی شرک کرو نپاگی طول باندے عذاب راغلی پس دا قومینونا سر دا قومینو قومی نوح تاو گورا قومی حود تاو گورا قومی صالح تاو گورا قومی شعیب تاو گورا چاگا سورہ آراف و سورہ حود کے داغی تفصیل تیر شوئے دے دیم حتک دا شعائر اللہ سبب لنزول العذاب چاچه دا شاعر اللہ بی عزتی اکڑا شاعر اللہ ما مخی ویلی شاعران ما جعلا علما لطاعتی چه دا اللہ دا اطاعت نخی اغا علم دے اغا طالب دے اغا قرآن دے اغا جماعت دے اغا مدرسہ دا چاچه دا شاعر اللہ بی عزتی اکڑا نپاغ باندے عذاب رازی او دا یو کم شپیتم آیاتو گو رئی وَمَا مَنَانَا نُرْسِلَ بِالْآيَاتِ إِلَّا أَنْ كَذَّبَ بِهَا الْأَوَّلُونَ وَآتَيْنَا ثَمُودَ النَّاقَةَ مُبْصِرَةً فَظَلَمُوا بِهَا وَمَا نُرْسِلُ بِالْآيَاتِ إِلَّا تَخْوِيفًا او بدیو آقیا قوم صالح چوگر آگئی دا اخی بی عزتی کرو انسان خو پریدا پیغمبر خو پریدا دا اخی بی عزتی کرو نپاگئی باندے عذاب راگے درم مسئلہ حتک دا شعائر اللہ سبب لنزول العذاب درم مسئلہ اخراج الرسل سبب لنزول العذاب چاچے حق پرست دا ملک ایستی دی نپاغی باندے عذاب راغلے دے کاغا انبیاء علیہ السلامو کاغا حق پرستی چھ دا ملک اوباسی نپاغی عذاب رازی او دا آیت نمبر 76 شفگو آئیم وَإِن كَادُوا لَيَسْتَسْفِزُونَكَ مِنَ الْأَرْضِ لِيُخْرِجُوكَ مِنْهَا وَإِذًا لَا يَلْبَسُونَ خِلَافَكَ إِلَّا قَلِيلًا چه جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا مکی نویست نپاغی اللہ عذاب راوست او دا سے عذاب بیا چه دا خوراک سنو یو با دا سماتی تناستو او بل با پا انتظارو چه دے بسو اخپاسی چه زرد دا بولو خرما یاو گورم چه دس خوڑلیو نو اخراج الرسل اخراج الامرین بالمعروف والناہین عن المنکر سبب لنزول العذاب چاچے آمرین بالمعروف ناہین عن المنکر دا ملک استی دی دا کلی استی دی نپاغی باندے عذاب راغلے دے سالورم استہزاء بالرسل سبب لنزول العذاب چاچے آگ پرست پورے ٹوکے کڑی دی نپاغی باندے عذاب راغلے دے او دا آیت نمبر 103 فَأَرَادَ أَن يَسْتَفِذَّهُ مِنَ الْأَرْضِ فَأَغْرَقْنَاهُ وَمَن مَّعَهُ جَمِيعًا موسیٰ علیہ السلام پورے مسخرے اور ٹوکے کڑے ہوئے انی لا ظنک یا موسیٰ مسحورا موسیٰ تابان جادو شوئے دے لیوانے نو
اگورا دا غی حالت فاغرقناہو ومن ماہو جميعا فرعونیانو استهزاء بالرسول کڑیوا دا غی انجام اگورا چغی سا رسول شو تباہ و برباد شو نو استهزاء بالرسول سبب لنزول العذاب سورت کے اول کے اثبات توحید سبحان الذی اسرا بعبده لیلا یو دا اسراء یو دا معراج دے دوارو کے فرق دے اسراء وی دا شپیت لوتا او معراج وی برخطوتا نبی علیہ السلام دا شپیت تلیو او برا اسمانونو تا خطلیو دا نبی علیہ السلام تلل اغیتا اسرام وی واقعہ دا اسرا واقعہ دا معراج اموتوی او دوارا پا یو بل پزای باندی استعمالی گیو ما واقعہ دا اسرا واقعہ دا معراج دوارا یو دی خو اسرا پا دی اعتبار چی دشپی تلیو معراج پا دی اعتبار چی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم برا اسمانو تخطلیو دا نبی علیہ السلام تلل دو قسمو یو تلل دا نبی علیہ السلامو تر مسجد اقصا پوری دا تلل دا نبی علیہ السلام پا براق باندیو براق واللہ عالم سا اس غنتیو پاگی باندی تلیو او دویم تلل دا نبی علیہ السلامو دا مسجد اقصانا بر اسمانونو تا نو آغا یو زینا یو پوڑائی یو لیفٹ پا دی زمانہ کی لیفتو نہیں دغا سی او شیو او جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پائی کے برا تلے دا نبی علیہ السلام تلل برا اسمانونو تا او مسجد اقصا تا دا پا یو شپا کیو او دا تلل دا نبی علیہ السلام دا بدن او دا روح دوارو دانا چه پا روحانی شکل کے تلیو یا پا خود کے تلیو نا نبی علیہ السلام پا بیخا باندی تلیو او بدن او روح دوارا دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تلیو دا دا شپیوا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا بیدارائی پا حالت کے ویخ پا حالت کے برا اسمانیوں تا چلے دے پدی باندے بعض خلق شبہات کئی لگا روایت دا بخاری پیش کئی وہی نبی علیہ السلام پا خوب کے تلے ہو ذکر بخاری کے رازی فاستيقظوا فی المسجد الحرام نبی علیہ السلام راویش اور نبی علیہ السلام پا مسجد حرام کیو خدا روایت شریک ابن عبداللہ نا اور شریک ابن عبداللہ اگا قوی ندے اور غد تقدیر نہ منکرو تہذیب و تہذیب کے ابن حجر ذکر کری دا شریک ابن عبداللہ نا علاوہ چکم روایات امام بخاری ذکر کئی نپاہی کے دا الفاظ نشتے چے فاستيقظا وهو فی المسجد الحرام دویم دا چه باز خلق کوئی دلائل النبوہ کے امام بحیقی اغا ذکر کری دا ابن مسعود نا چه اغا وی داغی ندا معلومی چه نبی علیہ السلام پر روحانی شکل کے تلو دلائل النبوہ کے بحیقی دا عبداللہ ابن مسعود نا نقل کئی اور غیر ندا ثابتی کی جو روحانی شکل کے تلو نو آئی پائی کہ ابو ہارون عبدی دے اور ابو ہارون عبدی اگر بے اعتبار دے بلکہ حافظ ابن کثیر ذکر کئی اکذب من فرعون اگر اکذب من فرعون دے نو دا اگر روایت لسا اعتبار دے درہم دا جسو کوئی ابن جریر دا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت راوڑے دے چھے
نبی علیہ السلام روحانی شکل کے تلے منگوائی آگئی کہ محمد ابن حمید دے او غردی المذہب دے او کذاب دے بل راوی پاگئی کہ محمد ابن اسحاق دے او غم کذاب دے دجال دے میزان الاعتدال او نور اصحاب الجرح و تعدیل ذکر کری دی دا غبارہ کی دویم دا چاورت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نقل گئی نو دغا وقت کے عورت عائشہ وڑاوا دائی خلا نکاہم نو شوئے نو دا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تردی واقعی سے معلوماتو پا دغا وقت کے سالورم دا چھ باز خلقوی حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا منصوب کئی چاہوی دا رؤیاء صالحاؤں نہ دے لیکن ابن جریر دا روایت نقل کرے چھ دا رؤیاء صالحاؤں نہ یعنی اگر خوبن نہ مطلب دا نبی علیہ السلام خود کے تلے پدائی کہ ان دا دوال راویان دی کم چھ مامخ کے ذکر کر اگر دوال راویان اگر دا اعتبار نشتے نو اصل خبر دا چھ نبی علیہ السلام پر ویخہ تلے بدن و روح دوارا تلی دی او نبی علیہ السلام برا اسمانونو تا تلی دی دا روایت معراج دا اسراء دا چوالی صحابہ کرامونا نقل سلور سلویخ صحابونا نو دا حد تواتر تا رسید لی دا دینا انکار دا واقعی دا معراج نا انکار اگا کفر دے البتہ کہ سوک روحانی ہوئی نفیسک شا خوچ منی ہے واقعہ دا معراج اگر دا قرآن نوم ثابتا دا او واقعہ دا معراج اگر صحابہ کرامونا پا حد تواتر کے ثابتا دا دیم دا چھ اسراء غدل دا بنی اسرائیل کے ثابتا دا او معراج اگر بیا سورہ نجم کے عدد کے ثابت آدھا نو دا قرآن کریم نام ثابت آدھا دا سلوی صحابوں نام ثابت آدھا حد تواتر تو دا واقعہ رسید لیا پاتی دا چھ نبی علیہ السلام برا خطلے نو انبیاء لے امامت ورکڑے نو انبیاء لے چھ امامت ورکو اگا عالمی مثال دے لگا حافظ ابن کثیر اور نور ذکر گئی مرقات کی ملالی القاری ذکر گئی چاہ عالمی مثال دے الد شکلن متشکل شوی دی روحن متشکل شوی دی سرد عیسیٰ علیہ السلام روح متشکل شوی نو ذکر جواندے ہو اور دنور انبیاء روحن متشکل شوی دی نکالتے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نبی علیہ السلام تویج بیا ورشا اللہ تا سوالو کا چی موسیٰ نظر تکم کی پنزوسو بیا رورو کمیدل اغبوتا بیا ورشا دا عالم مثال دے او اگر دا ہم انسانانو بسمجھ کے نرازی عالم مثال دے یو بالمقام دے او باغی کی روحون متشکل شویو او عمل متشکل کی گی سنجھے پا قبر کی سورہ ملک وی یا پا قبر کی موس کو نو پا قبر کی حموزونہ نکی گی دا ماتب نو آدھا بین قطع عملو خواہا عمل متشکل شوئے داغی نمونی ننسبا ویڈیو گانی دی یا سڑے درسو کی اب یا اگر دی او داغا درس خلق گوری او غارمی او درس کئی داغا عمل متشکل شوئی داغا سے عمل متشکل شوئی ہو نو اول واقعی دا معراج تا اشارہ کئی او تاریخ دا بنی اسرائیل ذکر کئی سبحان اللذی اسرا بعبدی من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى من او الہ راوڑے دے تاسو بدنہوی کتابونن کے ویلی من رازید ابتداد غائد پارا الہ رازید انتحاد غائد پارا نو سمطلب سفر شروع کر
د مسجد حرام نا او لال مسجد اقصا تا نو ابتدا د غائی او انتہا د غائی بالا راضی چھتا دا معناو کے چھ مسجد حرام کے او مسجد اقصا کے نو مسجد اقصا تا اورا سیدو نو مسجد حرام کے نو نو داغا کاکاگان نا تفوضو کچوی ہر جگہ موجود چھتوائی نبی علیہ السلام ہر جگہ موجود نو بیا کو مسجد حرام کی امو او مسجد اقصا کی با امو نو بیا من او الہ چھتوائی من راضی دا پار دا ابتدا دا غائی الہ راضی دا پار دا انتہا دا غائی نو دا زر ٹکا کنا یا غا من او الہ ختم کا یا داو آئی چھ ہر جگہ موجود نوے نبی علیہ السلام چکم بر الیان وی چھ ہر جگہ موجود اب یا خصوصاً پیر میلاد النبی کے ہر ذائع کے پروگرام یا یو کرسائے خالی پری خودی او ایدیتا پیغمبر راضی نو پیغمبر پاکو با یو مجلس تزی کنا کسی نو دا نور کرسائے خو خالی پاتے شوئے او گتاو آئی چه ناری اوی توا دی ہر جگہ موجود نو دلت خوار جگہ ندے مسجد حرام کی وہ مسجد اقصا کے نو مسجد اقصا تا اورا سید مسجد حرام کے نو اول اثبات توحید سبحان اللذی اسرا بعبدی لیلا پاک دیا غزات چھ بوئی تخبل بندل ردش پہ اگورا بعبدی ہی وئی دانوئی چھ بنوری ہی وئی پیغمبر نور دے کہ بشر دے نو آئیو سے خبر قرآن و تنور ویلے کہ بشر اللہ خدای پزای بشر ورطا ہوئی مقام دا تعدی و دا مناظری کی وطا بشر ہوئی ان کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا نورنا ندویل عبدنا ہوئی مقام دا دعوت کی وطا عبد ہوئی او انہو لما قام عبداللہ کادو یکونون علیہ لبدا مقام دا عبادت کی وطعابد ہوئی وعبد ربک حتی آتیک الیقین عبادت بگید رب سورہ حجر آخر کے مقام دا اسراء کی وطعابد ہوئی سبحان اللذی اسرا بعبدی لیلا پاک دیا وزاد چھ بوئی تخ پل بندل ودش پہ دا مسجد حرام نا مسجد اقصا تا اللذی آغا مسجد اقصا چھ خیر جولے منگا چاپیر داغینا ذکر داغینا چار چاپیر انبیاء علیہ السلام دیر راغلیو ذکر انبیاء بنی اسرائیلو کے او دا ابراہیم علیہ السلام دو زامنو حضرت اسحاق و اسماعیل حضرت اسحاق پا اولاد کی بیادیر انبیاء راغلی دی حضرت یوسف حضرت سمیع العلیم شانداد ددا بصیر شانداد ددا اللہ اوریدن کے اولیدن کے اولیدن کے دے اولیدن کے دے ذکر اللہ مخی ذکر سبحان اللذی اسرا وآتینا موسیٰ الكتابہ مخی دلیل اخلی ذکر کا انہو سمیع البصیر دا دلیل اخلی چھے پاک دے اللہ اولے اولی دن کے دے آغا علی دن کے دے آغا نو آغا ذات الہ کے دیشی چھے ہر وقت اولی ہر وقت وینی وہ دلیل نقلی وآتینا موسیٰ الکتاب ورکڑے موسیٰ علیہ السلام لکتاب او گردولے منگا دیل راہدات لبنی اسرائیل دا پارد بنی اسرائیلو تورات دا بنی اسرائیلو دا پار راغلے ہو دا آمی دنیا دا پارا ندے دے وجہ منسوخ دے او قرآن کریم دا پارا دا طول خلق راغلے دے وجعلناہو دل بنی اسرائیل او گردولے منگا دیل راہدات دا پارد بنی اسرائیلو لار خود دا پارد بنی اسرائیلو اللہ تتخذو من دونی وکیلا او دا پکی ویلیو چھ منی وی بغیر زمانہ بل ذمہ دار
ذریت من حملنا یا منصوب بنا بر ندا دے نمانا دا یا ذریت من حملنا و اولادا دا چاچ سوار گڑی منگا سرد نوح علیہ السلام تاس خود آگئی اولاد یہی دا حام سام و یافس دا حام اولاد اگد احبش و پلارو سام دا ایشیا والاو نیکو او یافس اگد چینیان و روسیان و دا خلقو نیکو نذریت من حملنا ما نوح یعنی یا ذریت من حملنا یا مفعول دے دا پارد اللہ تتخذو اللہ تتخذو من دونی وکیلا ذریت من حملنا منی وی بغیر زمان بر ذمہ دار دا اولاد دا آغا چانا چه سوار کری امنگا سرد نوح علیہ السلام تاسو دا غین مددگاران نیولی انسانان دا فلانی ذمہ دار دے دا فلانو ذمہ دار دے انہو کان عبدا شکورا اودا نوح علیہ السلام بندہ تابدار دا اللہ شکور صفت دا اللہ امراضی صفت دا بندہ امراضی داغا صفات مشترکاو کے دے و حیثیتون جدا جدا دی چکل صفت دا اللہ شی نمانا قبلون کے او چی صفت دا بندہ شی نو بیا مانا شکر گزار انہو کان عبدا شکورا اودا نوح علیہ السلام بندہ تابدار دا اللہ وقضینا الى بنی اسرائیل استخفیف بیان کئی متب کتاب کے تورات کے مرتویلیو لَتُفْسِدُنَّ فِي الْأَرْضِ مَرَّتِينِ چھ فساد بگوی پسمگا کی دوازالا وَلَتَعْلُنَّ عُلُوًا كَبِيرًا او چتی گئی بتاسو پوچھتوالی لو باندے لو تکبر بیر کراشی او دیر اچت بشئی فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ أُولَاهُمَا نُكَلَا چرالا وَعْدَرُمْ بَنَدِدِ دوارو حضر دو عذابونو باسنا علیکم عباد اللہ نانو راو لگل منگ بتاسو بندگان زمنگا چخاوندان دو جنگ سخت فجاسو خلال الدیار ننو تل دیمیند کورنو تا وکان وعدم مفعولا اودا وعد کی دن کے اللہ پہ اگا قسنطین مسلط کر او دارنگی اگا بخت نصر پہ مسلط کر ویو علوی ٹکول او پہ لکنوی تے اوجل ثم رددنا لکم الکرت علیہم نو بیاوار راوست تاسو لا منگا پا دائی باندے بیاوار پس که منگا تاسو لا روار پا دائی یعنی بیاون پی لاس برکا وَحَمْدَدْنَاكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ مضبوط کئی منگا تاسو پا در کول زمالو زامنو وَجَعَلْنَاكُمْ اکثر نفیرا او گردو لئی منگا تاسو زیاد پید بارد نفرائے کسان بچیم در لڑے درکل ان آسانتم آسانتم لانفسکم نو کتاسو خکوئی نو خکوئی دا پار دا فائدی دا خلوزانو سمطلب کہ اتباع دا انبیاء علیہ السلام کوئی وَإِنْ أَسْعَتُمْ فَلَحَا او کتاسو بد عمل کوئی نو سزائے دا پد فعلیہا فلحا یعنی فعلیہا پد اگا کس باندے سزا دا چاچ بد عملو کو فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ الْآخِرَةِ نُكَلَا چِرَالَا وَعْدَرُسْتَانَائِ لِيَسُوجُوَاكُمْ دے پارا چھ تور کی مخونستاسو مطور شی تور کی مخونستاسو دا لِيَسُوجُوَاكُمْ متعلق دا باسنا چھ من پر آولے گل لِيَسُوجُوَاكُمْ وَلِيَدْخُلُ الْمَسْجِدَ او دی چین جامدہ شی سدن نشی جمعات تا لگا چھ داخل شوئی دیتا والزل ولیتبیرون علاو تدبیرا او دے پارا چھ زان غٹو گنئی پاگا چھ تاو زان چھ علاق شئی ولیتبیرون او دے پارا چھ علاق شی پسبب داغی چھ دی زان غٹ گنلو پا حلاقت سرا زان غٹ گنلو نو بیا پی عذاب راغی او بیا پی اللہ نور مسلط کرل
اصار بکم یرحمکم زرد رفستاسو چه رحم بوکی بتاسو وینو تم ودنا او گتاسو بیارا گردینا فرمانای تا نمانگا بیارا گزو سزاتا وجعلنا جہنم للکافرین حسیرا او گردونے منگا جہنم دپار کافرانو قلعہ حسیر قلعہ بند جیل ان هذا القرآن يهدي للتي اقوام ترغیب ورکی قرآن کریم تا یقینا دا قرآن لار خیب طرف دا خبری چگا مضبوطا خبر دا قرآن لار خیب نو دیوئی نا قرآن کی ہدایت نشتے قرآن لار خیب ان هذا القرآن يهدي للتي اقوام دیو علامہ ابن قیم وئی فتدبر القرآن إن رمت الهدى فالعلم تحت تدبر القرآن فتدبر القرآن إن رمت الهدى كهدایت غاڑی نو قرآن کے سوچو کا فتدبر القرآن إن رمت الهدى فالعلم تحت تدبر القرآن علم دا قرآن دا تدبر دلان دے چھے قرآن کے سوچو کے ان هذا القرآن يهدي للتي اقوام ويبشر المؤمنين عزر ورکی مومنانو تا آغا کسانو تا چغی عمل کئی بطریقہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یعملون صالحات عملون کئی نیک عمل سدے قاضی بیزاوی وئی الصالحات من الاعمال ما سوها شرع نیک عمل آگا دے چگا شاری مقرر کڑی دانا چھتا زان نا جوڑو دا نیک عمل لے سالو اختائی دی جمعی دی کلیزی دی دا نیک عمل دا نیک عمل لے نیک عمل آگا دے چگا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او دا خلافاء دا صحابہ کڑی دے انا لهم اجران کبیرہ پدے خبر اچھدائی لرد اجر لویا وَأَنَّ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ او یقیننا کسان چغین منی قیامت تیار کردے منگا دیل رازاب دردناک وید الانسان بالشر اس حالت انسان او زجر ورکی انسان لا واری انسان عذاب دعاو بالخیر پشاند غرطول خیر لرا وکان الانسان عجولا دے انسان تلوار گندے ہر سکے دے تلوار دا وجعلنا اللیل والنهار آیتین اس بیاد دلیل عقلی گردول دا منگا شپاورت دونخی فمحونا آیت اللیل دونخی دا اللہ دا قدرتونو دا اللہ دا الوحیت فمحونا آیت اللیل نلرکو منگا نخذ شپے وجعلنا آیت النهار مبصرا او گردو منگا نخذ رزق کارا دا پارا دلی دو نو گورا شپا تیار لرشی اور رنا راشی سفمائی پناشی انور راوخی لتب تغو فضلا من ربکم دے پارا چولا ٹوئی فضل طرف درب ستاسونا دے فضل اطلاقی پا دنیا پا پیسو پا دنیا کارو کے راز راوستے گا دشپی دے آرامو کو دے راز کارو کا زان لرس کے حلالو بیٹا جماعت تا سڑے راضی نو خائخ با مخی کی ادعا وئی اللہم افتح لی ابواب رحمتک اللہ ماتا در رحمت دروازے پرانیزا لکہ جماعت تا عبادت لرازی او جد جماعت اوزی نو گس اخ با مخی کی او دعا وئی اللہم انی اسألوکا من فضلک اللہ ستانا رزق حلال غارما ستا فضل غارما نو فضل جماعت تا جسڑے جب دنیا کار دا پارنزی کنا جمعی موز دیو که نو فانتشرو فی الارض وابتغو من فضل اللہ زیز مکہ کے خوارشوی جان لرزق حلالو گٹھئی فضل دا اللہ دارنگی دلتا لتب تغو فضلا من ربکم دے پارا چولٹوئی فضل طرف درب ستاسونا ولتعلم ود سنین والحساب
او دې لپاره چې پوه شئ په شمېر د کلونو د حساب دا شپه ورځ تبدیلي راوستې ده وکل شیء فصلناه تفصیلا او هر یو شی واضح کړی موږ هغې لره په واضح کولو باندې وکل انسان الزمناه طائره فی عنقه او هر یو انسان زړنده کړی ده موږ عمل نامه د په سټ د کې طائر هغه عمل ته وایي او تعبیر دې په طائر ځکه وکړه طائر خو اصل کې مارغه ته وایي طیر خو تعبیر دې په دې وکړه ځکه د عربو دا قانون و چې هغوی به خپل هغه قسمت معلومو په مارغانو باندې حدیث کې راځي مکن الطيور فی وکناتها مرغای خپلو جالو کی پریدئی داغی څه مطلب امام شافعی نه تپوس شوی نو هغه ورته وی اے لا تطیروا بها په دې باندې بدفعلي منی وایي ځکه چې کله عرب به سکار پسې تلل نو چې مرغای به جاله کې ناسته وه وی به دا پاسه وه شیکا نو چې هغه به پاس ولا نو کا به ښي طرف ته لړه یاره کار می کیږي او کاغه به ګس طرف ته لړه وی به کار می نه کیږي نه زما نو په دې به هغه نیک فعالي او بدفعلي معلوموله مراد ته عمل دی دلته او تعبیر ته نه ځکه په دې باندې کو طائر باندې او دا محاوره د عربو ده چې الزمناه طائره فی عنقه عمل نامه په سټ کې ځوړنده وه زمون پښتانه وایي کوه څه چې کې سټ ته به دې ځوړند شي مطلب دا پټیږي نه ستا عمل ښکاره دی دا مطلب دی وکل انسان الزمناه طائره فی عنقه هر یو انسان زړنده کړی ده موږ عمل نامه په سټ د کې یعنی څه مطلب هر انسان سره د هغه عمل نامه ده ونخرج له یوم القیامه او بباسو موږ دې له په ورځ د قیامت کتاب یلقاه منشورا عمل نامه چې مخامخ کېږي به د هغې سره پرانیستې مطلب پاڼو وړولو ته به حاجت نه وي بس خو چې کلیک کې نو ستا عمل نامه به ټوله راغلي نن سبا چې کلیک کې موبایل کې یو بټن کلیک کې نو ستا هغه ټول کشف درجات راشي چې تا دوره نمبر یې اخیستی دا دي نو دغسې الله به هغه عمل نامې ټولې ښکاره کړي اقرا کتابک ولولا عمل نامه دی کفا بنفسک الیوم علیک حسیبا کافی استا نفس بتا باندې رضی حساب ناک حدیث کے راضی للما بعد الموت او خیارا غده چاوه زان پی جند زان سر حساب وکا وعمل لما بعد الموت او دار حالت ده پاره عمل وکا شغد مرد نباد راضی نوزان سر حساب وکا من احتضا فا انما یحتدی لنفسه چاچه داتا سلکن بے شکا فائدہ دے دات زان لبا یعنی ہدایت حاصلی زان لرا یعنی فائدہ دے ہدایت زان لرا ومن ظلہ سوچ خطا شو گمراہ شو فإنما ذلو علیہا بے شکا سزا گمراہ دا پدو وَلَا تَذِرُوا عَجْرَتُوا وِذْرَ اُخْرَى او نباریو بار ان کے بار دا بلچا لرا سمطلب ہو چا چکم عمل کردے نو وسر بے حساب کی گئی دانا چتای په بل ورواړې چیرې ما ته خو دوی ویلو ما ته خو استاد جی ویلو ما ته خو پلاني ویلو په دې نه خلاصېږي وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا او نه موږ سزا ورکوونکي تر هغې پورې چې ولېږو موږ پیغمبر یعنی الله دغسې چاله سزا نه ورکوي چې تر څو پورې هغه ته مسله حق رسېدلی نه وي اللہ ویتا بس طریقہ حق و رسی بخواب انبیاء را لے گل بیا ہر دور کے اللہ حق پرس پیدا کئی
او چو نمانی نبی اللہ سزا ورکی وَإِذَا أَرَدْنَا أَن نُهْلِكَ قَرْيَةً او کلا چه را دو گمنگا چه اللہ گمنگیاو کلے امرنا مترفیا گنی مانی دی خیال کوئی یو مانا امرنا مترفیا حکم گمنگا مالدار داغیتا پتا بدار باندے منگے مالدار تا حکم کو پتا بدار چکن نور سوک منی کنن تاسو خومنی بتاسو احسانو دی رب العزت ففسقو بیہا نو مات کی دی پائے کہ احکام دا اللہ فسق ماتول احکامو فسقو کی پائے کہ فاقا علیہ القول نو لگی پائے باندے وینا دا عذاب او دے ممانا امرنا مشدد دے نمانا دا وَإِذَا أَرَدْنَا أَن نُهْلِكَ قَرْيَةً أَمَّرْنَا مُتْرَفِيهَا أَمَّرْنَا مَنَا كَسَّرْنَا زیاد گمنگا پائی کہ مالدار داغی چکلے او کلے حلاکو داغی عمل دو وجہ نو مالدار پکی دیر کو نو چه مالدار دیر شی فَفَسَقُوا فِيهَا نو فسقو کی پائی کہ غریب سڑے دورا مستی نہ کئی وچه مالدار شی نو دے بیا ڈن میں او کنجر توبونا او بدمالائی او جوارائی او شرابونا او بیس بیا ایدہ نکی ففسقو فیہا نو فسقو کی پاگی کے فاقالے القولو نو لگی بدبان دے باندے وینا دا عذاب بیا پہ اللہ عذاب راولیگی فدمرنا تدمیرانو اللہ گمگا دیلو پہلا کولو وکما لگنا من القرون من بعد نوح او دیر حلاک گڑی منگا دو پیرونا پس نوح علیہ السلامنا وکفا بربک بذنوب عبادی خبیرا بصیرا کافی رب ستا بگنہونو دو بندگانو خبردار اولیدن کے من کانا یرید العاجلت عجلنا لو فیا ما نشاء اول ما نزکون لکی ما سوچ ارادہ گئی دی دنیا عجلنا لو فیا ما نشاء نو پتلوار بول کو منگا دلر بدی دنیا کے آغا چیز منگا خوخشی لمن نریدو چالا چی منگ ارادہ ہوکو چی دنیا غواری دنیا بولا ورکو خوچ زمن خواهی من اراده کو ثم جعلنا له جهنم نو بیا منگا اگرزو دلر جهنم او دن بشیدیتا بد شوه و رٹل شوه نو سمتب دا اللہ نے دنیا مغوارا حالانکہ دنیا مختل دا سمن خونی حضرت یوسف علیہ السلام وزارت غفتے چاگو تاوی اللہ وزارت درکوما ناگو تاوی اجلنی علا خزائن الارض حضرت سلیمان دا اللہ بادشاہی ورکڑیوا حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ بلا مال ورکڑیو نبیا خدا مطلب سے چالی دنیا ورکڑا آخرت کے واللہی سن نشتے جنت صرف دا جزان شو مالدار دیگر زی بیا مالدار لیس نشتے دا مطلب شو نانا دا مانا ندا مرا مانا دا آیت مطلب دا آیت دا دے چو دنیا گٹل دی یو دا دنیا پا امور و دنیا پا کارونو یو دنیا گٹل دی پا دین پا کارونو باندے چکار دا دین کے او دا دنیا دا پارے کے مدرسہ جوڑے خود دی پارا چه زما سا وٹک کی گی اگر زنباو چاندی بکوما نبا روجا پی جنم نبا کوجا پی جنم مدرسہ دی جوڑ اکڑا او دی پارا چه زپی دا خلقونا پیسی ٹولو ما او تا بزمائی روزگار یو کار بئی دین بیانو ما دین لازمه دی پارا چه دی بلچال زکاة نور کئی چه دی سرطلینی نو دای سرازمه چی بی اعمال زکاة و خیرات را کئی قرآن نو هم دا دید پارا چی زبا پیزان لدنیا گٹما اداب دا دنیا و روزگاری
نو چې د دین کار کې او د دنیا د پاره کې نو الله دنیا و بدر کما او غټي خو ځای به دي جهنمی دیو جهورت مجدد وی تدریس و افتاء وقت نافع آیان کے خالصاً لوجه اللہ باشد تدریس و افتاء وقت کے فائدہ ورکی چھ خالص دا اللہ دا رضا دا پاری چھ دا اللہ دا رضا دا پاری ہنٹی دا کفاف ضرورت اغاخو مجبوری دا چھ مدرس تڑنے دے او ناس دے او بل خواطلے نشی وقت دا خپل وقت او دا ٹیم مطابق اغا سا کفاف ضرورت اخلی خدا نا چلس روپے بل دا احیاتی نوالتی منڈا کا بل دا یاغی نجای نوالتی منڈا کا طالب سبق خراب کا دا نا دیلانا نو چل دین کار کے دنیا دا پارے کے نو بیا دنیا بدل لدر کی خواخیر کے بدل اللہ سننی مانا دا من کانا یرید العجلتا آغا سوکر چہرہ دکی دنیا عجلنا لہو فی امان شاو پتلوار بول گمنگا دلرہ بدی دنیا کے آغا جزمنگا خوخشی لمن نریدو خوار چالنا لمن نریدو چالا چمنگا ارادو کو سم جالنا لہو جہنم بیا بہو گردو منگا دلر جہنم مفتاح دار سعادہ کے علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ اغا دامانا کئی چما دو دین کار کے دو دنیا دا پارے کے نو دنیا بدل در کی خواخر کی بدلائی جہنم شی سفیان سوری ہوئی لیان اطلب الدنیا بتبل و مزمار احب الی من ان اطلبها بالدین چرزا دنیا پر رباب و ستار باندے و گٹما چر رباب و ستار غگوم او پانی پیسے گٹما لیانا اطلب دنیا بتبل و مزمار چرزا دنیا پر نغارا و رباب باندے و گٹما ڈولکی و رباب باندے احب الی من ان اطلبها بالدین دا ما تا خلقی داغینا چیزے پا دین باندے اگٹما چی دین ذریعہ دا معاش اگردو ما نن سبا دالوی مصیبت جوڑ شوئے سورہ آراف یوصل یوکم و یایم آیاتو گو رئی نوالتا موئیو فخلفا من بعدهم خلف ورثوا الكتاب یاخذون عرض هذا الادنى سورہ آراف آیت نمبر 169 یوصل یوکم و یایم فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب پادشو رستو دینما اہل سابیہ کانا وگا پلاری ملاو سابیہ سے پادش پلاری نیک سڑے ہو او پیرزادہ پادش صاحب زادہ پادش اولاد دا پادش فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب چب میراثر وڑو کتاب یاخذون عرض هذا الادنى او نیوی دیلا سامان دی دنیا ویقولون سیغفر لنا وإيات مرض مثل يأخذوه ألن يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق ودرسوا ما فيها والدار الآخرة خير للذين يتقون فلا تعقلون شد دنیا دین دنیا دے پارا کو او دین باندی دنیا گٹی دین ذریعہ دے معاش اگر دولا لکا بل کار خونا بل کسب خونا نو بدر ازان لکسب گردولے ہو چاہا کسبیانو او کسب پخبل کسب و تزان بد کاری دے نو اگر دین راوانس دین دائر ذریعہ دے معاش اگر دولا من کانا یرید العجلت عجلنا لو فی آمان شاو لمن نرید ثم جعلنا له جہنم بیا بہو منگل و جہنم تو دی وجہ عبداللہ ابن مبارک خط لکھنے ہو
قد يفتح المرء حانوتا لمتجره وقد فتحت لك الحانوت بالدين. ہر جازان لا تجارت لا دکان گلاو کھڑے دے او تا دوستنو میاس کی دکان گلاو کھڑے دے. قد يفتح المرء حانوتا لمتجره وقد فتحت لك الحانوت بالدين بلا او پانا میں بدی باندھی گھٹی ہے. لأن أطلب الدنيا بتبل ومزمار أحب إلي من أن أطلبها بالدين. مجھے دین دی ذریعہ گردو نو بس بیا دین دا خانانو دا ماندارو دا پارا شنو نو بس بیا دا آگئی چه سوئی نو آگا کئی آگا خوش آلی زکا بیا با چاندہ میں را کئی پا چاندی دی اور پورشا که در کئی در دیگی کنه در کئی زمرا زمائی سجد نشتے. اللہ با بل سوٹ پیدا کی و ما سر با دین بکار کے تعاون کئی. اللہ با نیکان خلق پیدا کی نو تا راو لگی دی نو دین دی دا چاندی دا وجہ پری خود دین دی وجہ نا پری خود ہوتا چیل دے با بیا چاندہ میں را گئی دے برا نخپشی نو بیا گرزے اسوالو نکے پر رمضان کی بخل کو دا قرآن درس کو عبادات بے کول زان بے اللہ تنیز دے کو درس دا قرآن دے پری خود کار دا دین دے پری خود سچل پر رمضان کے گردما چاندہ کو مدرسے لا نو خخ مولیانو او دا مبتدین میں وسگی لاو کے زمن بدے کے چه خود قرآن والا وطا خود درسون دے کول خود زمن نہیں کیا نبیا نو اگئی اگا درسون پری خودل اب دے رازو کی گرزی او چاندہ او چاندہ او چاندے پا سکالا نی دنیا کی او گت پری خودے نی او مالدار پری خودے نی او اگا دا دین اگا کار اگا تینا پاتشا نبو دا خواق دا خواہنو اللہ با دے دین کار ناغستا او داغی نتیجے بی اولاد تراوزی نو اولاد لوفران بد عملا بد کردارا او دین کارتے نبیا پاتشی سڑی دا خواہی کتاب بیان کا دا خواہی کتاب ہوایا دا صدی جوڑ کری دی چاگا 4 سالورا نسخات اغسطہ پا دائرہ نسخات کی نو پائی خورا دونا کول او تانن بیڑی چپکڑی اوڑا میں دا جماعت دیاری ننم نالی ذکر بیا بچاندہ نرا کئی دا توحید نم نالی بیا بچاندہ نرا کئی دا دین کار نکے درس دا قرآن دے پری خود اب دکی بس ورخلاسی ہو منڈگا اولی چاندہ راکا چاندہ نرو جگوری نکو جگوری من کان یرید العاجلۃ عجلنا له فیہا ما نشاء. سوچ ارادہ کی دنیا زفیان وی طلبنا الفقر فاستقبلنا الغناء وطلب الناس الغناء فاستقبلهم الفقر. طلبنا الفقر فاستقبلنا الغناء منگا فقر اللہ طلب کو منگا اللہ تکی ناستو منگا فقر اللہ طلب کو فاستقبلنا الغناء نمونگ بس مالداری روانا شوا مالداری پس رالا وطلب الناس الغناء فاستقبلهم الفقر او خلق مال پس منڈے والے نو اگئی پس فقر را روان شو. سورہ فاتر کی با انشاءاللہ زبیہ تفصیل کم نو اگئی پس روان شو وسڑیا دا خدای دین مخرسو دا خدای دین مصفکو سفک بچے. من کان یرید العاجلتا سوچ ارادہ کی دنیا عجلنا لہو فیہا ما نشاء پتلوار ورگ منگا دلا بدی دنیا کی آجز منگا خوخشوا لمن نرید آگا چالا چھ منگا ارادہ کا ثم جعلنا لہو جہنم بیا بہو گردہ منگ دلر جہنم یسلا مظلوم مدخورا دن مشی دیتا بدشوے اور اٹھلے شوے بدشوے بہنی اور اٹھلے شوے بہنی چھتا ما علم دیل در کڑے چھتا غزر ید معاشو بردو اللہ کو ورندا تا پوس کئی گنا
تالا خو ما دیل درکر چه دا خلقو تدخوائی کتاب خوایا تد خلقو عقیدہ و عمل سمکا تد خلقو اصلاح کا ومن اراد الاخرت وسعى لها سعيها او چاچ ارادہ اکڑد آخرت دا دین کار کئی او دا آخرت دا پارا کئی چا اللہ رانا قبول کی کہ اللہ رانا یو عمل قبول کی یو درس قبول کی دا نجات ذریعہ گردی عملو کا او دا اللہ رضا لہو کا ومن اراد الاخرت وسعى لها سعيها چاچ ارادہ اکڑد حجر دا آخرت او کوشش اکڑد دیر پارا کوشش وَهُوَ مُؤْمِنُونَ حال دائے چیز مومن عملو کا دا آخرت او دا اللہ رضا لو کا اجاڑا اللہ تا چا اللہ ما بدنا کا حق عبادتک مگوستا چسنگ لائق آگا سے عبادت نوے کڑے بکاروے منگ سارنا تر ماخاما قرآن وی منگ تاتا ناسوے تاتا اجاڑلو وَمَنْ أَرَادَ الْآخِرَةَ وسعى لها سعيها چاچ ارادہ اکڑد آخرت او کوشش اکڑد دے پارا کوشش دے وَهُوَ مُؤْمِنُونَ او حال دائے چوئے مومن فَأُولَئِكَ كَانَ سَعْيُهُمْ مَشْكُورًا دا کسان چیزے ویبا عمل دی مقبول اللہ دی زمان عمل قبول کی فَأُولَئِكَ كَانَ سَعْيُهُمْ مَشْكُورًا كُلًّا نُمِدُّ هَؤُلَاءِ وَهَؤُلَاءِ ہر یو لمنگا مولت ورگو دے کسان اللہ چی دینی ذریعہ دنیا اگردولا او دغا کسان اللہ چی دینی ذریعہ دا آخرت اگردولا من عطائی ربکا دا بخشش دا ربستانا وما کان عطائی ربکا محضورا او ندے بخشش در ربستان منا شوئے محضورا ممنوعا اللہ منا کئی نا اللہ خبل مہربانائی کئی او اللہ خبل احسانات کئی او ورکی اللہ چاچ پہ اعتمادو کو سپیل رزق ورکی خنزل ورکی کافر ورکی نو طالب موحیدہ نظر کئی چستا اعتماد ختم شوئے انظر کیف فضلنا بعضهم على بعض اگورا سرنگی گورا گڑی منگا بازی ضیب بازو باندی او خامغا خیرت دیر لوی دے پید بارد درجو و اکبر تفضیلا او دیر لوی دے پید بارد گوروالی لا تجعل ما اللہ الانا خرا لا تجعل ما اللہ الانا خرا اردی دانا اوامر و نواہی امور مسلحہ ذکر گئی الدافعت للعذاب چھپاگی باندی عذابون لرکی ذکر صورت کی امور اربعہ ذکر گئی چھاگا مرتکب داغی مستحق دا عذاب گرزی نو چھاگا امور چھاگا سبب دا عذاب گردی نو آگا امور امور پی جانا چھپاگی باندی عذاب لرکی نو عذاب لرکی کی پسو دا اوامر و نواہی دا اپے جانا کم چا اوامر دی حکمون دی اغاو کا او کم چا نواہی دی چداغی نے منی کڑے نو اغا مکاوا تشا دوائی میں استعمالو پریزم کوا کہ تشا دوائی استعمالے و پریز نکے نو دوائی اثر نکی کہ تش اوامر باندے عمل کے او دا نواہیو نظام نساتے نو پریز خودی ہو نککانا نو اوامر او نواہی دوارا یو ذکر ذکر کئی او دا ورسرا شمیرئی اولا نہیں لا تجعل ما اللہ الانا خرا مگر زوا سرد اللہ نا مددگار بلو اول عقیدہ سمکا بل سوک حاجت رواو نمانی بل حاجت پورا کون کے نمانی بغیر دا اللہ نا لا تجعل ما اللہ الانا خرا
مگر دا سرد اللہ نمددگار بل کدے اگردو بل سوک دی ذمہ دار اگردو فتعبد مذموما مخذولا نو کے بنیتا بد شوے اور اٹھلے شوے ہر دائی کی براٹھلے او سپک بھائیو کلبدی ملنگان راکاگی او کلبدی پیران راکاگی وقضا ربکا حکم گڑے استا رب اللہ تعبدو اللہ ایاہ دا دوے اول امر وقضا ربکا حکم گڑے استا رب چدا عبادتو کا امر دے او نہیں دوے منائی دا اللہ تعبدو اللہ ایاہ چدا بلچا عبادت مکوا نو امر نہیں دوارشو امر دے چدا اللہ عبادتو کا نہیں دا بلچا عبادت مکوا وبالوالدین احسانا ادوین امر وبالوالدین احسانا دا مورا پلار سرخی گڑا کوا کلچ اللہ خپل حق ذکر کی اکثر زائن کے دا مور پلار حق ور بسیراری وبالوالدین احسانا یا صحابی رائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم توئی من ابرو یا رسول اللہ ودا اللہ رسولہ زچا سر احسانو کما قال امکا نبی علیہ السلام وردوی مور سر احسان کوا بیار آگے قال سم من وی بیاد چا سر احسانو کما بیا ورد نبی علیہ السلام وی امکا مور سر احسان کوا پدرم ذل بیا ہوئی بیا چا سر احسانو کما بیا ورد حضرت وی دے مور سرا پسالورم ذل اغوی قال سم من بیا چا سر احسانو کما نبی علیہ السلام وردوئی قال ثم باقا ثم الاقرب فالاقربا وی بیا پلار سر احسان کوا او بیا اخبر خلوانو سر احسان دا مور خدمت اغدری چند زیادو ذکر آغی خدمتو نے آوازی کری اولی پا گیڑا آوازی کردو لے بیا پا پیدائش کے اغی باندی تکلیف ہو پلار بے غم ہو اور بیا پا ساتن پوڑکوالی کے اغی باندی تکلیف ہو پلار بے غم ہو بیا رستو پا تربیت کے پلار ورسر شو نو خدمت کے داغی حق دری چند زگا زیاد شو بیا ورتصلون دلوئی ثم باقا ثم الاقرب فالاقربا بیا پلار سر احسان کوا بیا اخبر خلوانو سر احسان یو شاعر وی علیکا ببر الوالدین کلیہما وبر ذوی القربا وبر الابائدی لازم دے تاباندے دے مورا پلار سر احسان اور بیا دے اخبر خلوانو سر احسان بیا دے نورو سر احسان مورا پلار دا غی سر احسان کوا دا غی سر خیگڑا کوا کہ خدای دا دین پا مقابلہ کے راشی نو بیا لا توتے ہما بیا بے نمانی وَإِن جَاهَدَاكَ لِتُشْرِكَ بِهِ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا کہ دا مور اپلا دا سر جگڑا کئی پدی چما سر شریک ادھر سے نو اللہ بیا بے نمانی گورے خود بیاؤں وصائبو ما فی الدنیا معروفا دنیا پا کارون کے ور سرخکو پلار دے مشرک دے خوچکے نا اس مبالغ و تکیدہ کٹ و تکیدہ چاپی واللہو کا خدمت واللہو کا خوبدی کے بے نمانی چتا تو بابانا ورشا او تا توی دا نظر و منخ تاوسا زیارت تا بیا بے نمانی تا توی شرکو کا بیا بے نمانی او دا مورا پلار حق نو با بدن کی دو سیزن یو بدن دے انسان ایو روح دے دا بدن نا روح قیمتی دے ذکر دغا بدن دے شپیتا یا کالا پکور کی وچی روح تیوزی نو بیا یو رازم پکور کے نساتی اوی زر اڑائی امک برا کے خخوئی دیکھا اصل شیطے ہوتے دے چگا روح دے بدن دورا اصل نو نو چاگا بدنی مورا پلار دیو داغی در باندے حقو
نو چې هغه روحاني مور پلارو چې تا ته قرآن ښودلی و تا ته دین ښودلی و نو د هغوی حق نه و چې ته کنځل کې او بدرني کې اسپکاوی کې وَإِنْ جَاءَ بِالْوَالِدَيْنِ احسانا ورپسې ذکر کړه وَبِالْوَالِدَيْنِ احسانا د مور او پلار سره ښېګڼه کوي او چا چې د استاد د دینداره د استاد بېعزتي کړې ده یا د نیک بنده بېعزته کړې ده هغه الله دنیا کې سزا ورکړې ده د حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دورو او حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ باندې باز خلق الزامو لگو ویدے جہاد لمن سرنزی حالانکہ آغا پا یو جنگ 1000 غشی چلو لیو او پائی کی یو غش مختامے اتلے دا سی تیر اندازو 1000 کارتوچ پا کلاشن کو اولی نشپیلائش لیگی او 1000 غشی اغی آوازی چلو لیو او یوم خطانو اتلے تردی چی او غشی چاہی گے اس پا نمنوا تش لرگے ہو او چی پاگی او کافر ہوشت پا دی تندی اغا پا شاوا پریوت او داخبی پر آواؤختی اروان جاو پریوت نو نبی علیہ السلام تجی نیونی و خاندلی چاگا تے قتل چاہ اروان جاڑی غرگو او نبی علیہ السلام باغتوی ارمی ایو الغلام الحضور فدیتو کا بیبی و امی اولا و بادرن گیالیا زمان مور اپلار دستان قربان چی او سادر خور گوی غشی راڑی ساد لغشی راڑی واغا ساد ترنو خلاص ہوئے نو حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ باندے الزامون اولا گول دے جہاد نہ گئی دے دا نہ گئی دے دا نہ گئی حضرت عمر یو کمیٹی جوڑا کڑا چتاس ورشی یو پتہ لگوئی شدا الزامون سیدی او غلط دی کمیٹائی والا رال لو گرزے دل مسجد بنی ذریع ترالل حدیث کے راضی حدیث و کتابوں کے مسجد بنی ذریع ترالل نو تپو سنے اگل یو سڑے را پاسید ہر زائی کی دگا سے نو آگوی دے دا کئی دے دا کئی دے دا کئی حضرت سعد باندے الزامون اولا گول حضرت سعد پوش تداو دخ بل سے بغض دے اواز بیزای علم دے نو حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ پاسید اوالوے اللہم ان کانا عبدو کہاوا کاذبا فَأَتِلْ عُمْرَهُ وَأَتِلْ فَقْرَهُ وَعَرِضُ بِالْفِتَانِ اللہ گستاوا بند درو جنیے جب ما درو ہوئے دی فَأَتِلْ عُمْرَهُ وَأَتِلْ فَقْرَهُ نو اللہ عمر ورلہ دیر ورکا او دول عمر اخوار ساتا وَعَرِضُ بِالْفِتَانِ او اللہ مصیبتون براولا یو چو عمر دیر شی ابیا چه خوارو دی ابیا چه پر مصیبتون او تکلیفون او منو دا دیر دا عذاب جوان دی بیا ابیا وی خواه ما مرگی چه خلاص شما نو آگوی اللہ عمر زیاد کا فتنے پیراولا تکلیفون پیراولا خوار اللہ ساتا راوی وی ما غصڑے بیا لی دلو چاچ باورد ساز الزامون لرگولیو چه دا سے حالو بیا چه دلاری بغاڑا بناستو او دا وریزی پا دیستر کو رازواندی شوئے دا سے بڑا خلط دینا جوڑ شوئے او کل ما مر علیہ جاریت رمانتوها چه جناکای با بلار تیرے دے نفاقی بے چوندائی لگولے پاگا آخیری عمر کے اللہ شرمو او بیا بے وے اصابتنی دعوت سادن اصابتنی دعوت سادن ما زدہرد ساد خیرو والے ما زدہرد ساد خیرو والے ما بیا داؤں منلو چیزو ساد خیرو والے ما
چاچه دا حق برستو سپکاوے کڑے اللہ دا سے ذلیل کڑی چه رست رضا بیا ذلیل کی گی اور رست رضا شرمی گی وبالوالدین احسانا ادا مورا پلار سرخی گڑا کوئی اما یبلغن اندک الکبر احدهما کورسی بڑا والی تا یو دے دوارنا یادا دوارا فلا تقل لهما افین بلا نہیں درما فلا تقل لهما افین موائدیت اف قدرے بڑا گان شن اف وطموایا ذکر بڑا خو بیاد معشوم مثالی پنس خبر خپئی پنس خبر گیلئی نو خید اف قدرے وطمکو یا مطلب دا فلا تقل لهما افین موائدیت اف سمطلب دا مور او پلار مخ کی خپل غم تکلیف مخ کارکو اف امکو گیلے مکو ذکر غی خپکی چه اولاد درد مندی نو مور اپلار تا درد رسی غاغی مخ کی اف قدر مکوا وی بچی تا نیسا تکلیف رسی دلے نو تو تخبر تکلیف مخکارا کو ولا تنارهما عمرتا دی لرا بلا ناہی ولا تنارهما عمرتا دی لرا ذکر بوداگان چوئیو نو ایو پنس خبر بیا خپی مروری اکل یو سوئی اکل بل سوئی نو تیرا تما چه تست گئے تو سلا داو کرو سلا بس پریدا ولا تنارهما مرد دی لرا وقل لهما قولا کریما او بالامر درم وقل لهما قولا کریما وائدی توینا دی عزت خبر ورطا کوا وقل لهما قولا کریما وائدی توینا دی عزت نرم خبر ورطا کوا وافر لهما جناح الذل من الرحمة سلورم امر کتکا دیتا وزر دیتا بدارا دا مہربان آئے وقل رب ارحمهما او بینزم امر وقل رب ارحمهما وائے وارب زما رحمو کی بدئی کما رب بیانی صغیرہ لگا چلوئے گڑے دے مال رما شوئے پا ما باندی مہربان آئی کڑی زی ما شم لوئے گڑے پا ما رحم کڑو اللہ دا بدئی رحمو کی وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم عالم بما في نفوسكم رب ستاسو پودے باج ستاسو بزرونو کیے کئی ایتاسو نیکان فإنه كان للوابين غفورا ندا اللہ دے دے پارا ذرا گزیدن کو بخون کے ہم مخی کا غالتائی شوی دی اگر راو بردا او معافی اگوارا چه ما که کنزل کردی دی ما بدر دیکھ اللہ معافی اگوارا ما حق نہیں ادا کرد معافی اگوارا وات ذل غربا حقا شفقم امر ورک اخبلوان اللہ حق دائیو نو کستا حق دادے ستان مشر دیتی عزت کوا تا سر نکی غم غادی تور سر کوا تر سوچ دی وسرسی ستا تپوس نکی دی تپوس کوا وآت ذل قربا حقا ورگح قلوان اللہ حق دے والمسکینہ ومسکین لا بالامر والمسکینہ ومسکین لرا او بالامر وابن سبیلی او مسافر لرا مسافر لدا حق ورکا نوچے دا قرآن دے پارا مسافر دے طالب دا قرآن دے طالب دا علم دے لیاغن زیاد بیاد چاہ حق دے چه مسافر دے پاگا مہربانیوں کا اگا سرمینوں کا داغا خدمتوں کا داغا قدروں کا وابنا سبیلی او مسافر اللہ نوچه مسافر میو بیاد قرآن دا پار مسافری مداغا بیاد دیر عزتوں کا ولا تبذر تبذیرا او بلا نہیں زیادے مگا و زیادے ان المبذرین کانو اخوان شیاطین یقیناً زیادی کونگی دیرون دا شیطانانو او دا شیطان دا خبر ربنا شکرہ
نو تم ناشکر شو چه زیادے کے وَإِمَّا تُعْرِضَنَّ عَنْهُمْ او گتم مخالد دی مورا پلارنا ابتغاء رحمت من ربک دا پار دل ٹول میرا بانتیا دا طرف دربستانا ترجوها چتو امید ساتی داغی سمطلب مورا پلار دی مشرکان دی یا ستا حق نا دا کئی او تا تی مخوارے خوبیام دا مکوا چه تی تکلیف کا تی اوہا تسزاور کنانا فَقُلْ لَهُمْ قَوْلًا مَيْسُورًا وَهَدَيْتَوِينَا نَرْمًا بِالْأَمْرِ فَقُلْ لَهُمْ قَوْلًا مَيْسُورًا وَهَدَيْتَوِينَا نَرْمًا دا غی خیال کوا حدیث کے راضی اِنَّا بَرَّ الْبِرِّ اَنْ يَسَلَ الرَّجُلُ اَحْلَوْ دِيَابِهِ لویدنی کونا داوا چه سرے پلار دوستانو سرخ بلولیو پالی سستا دا پلار کم دوستانو اغیو ساتا ستا دا پلار دوستان علماء ستا دا پلار دوستان طلباء ستا دا پلار دوستان دیندارو دا غی خیالو ساتا کلا کلا زما طبیعتم دا غی نو کلا کلا پیوانی ما خبر دیر غصام راشی و چه زم خامخو گورم نو آغا سوکراتا ناسی چه اغا دا شیخ القرآن دا مرگرونو نو دا بیا غلیشم زد آغای دور لحاظ کو زد شیخ القرآن چه سورا مرگریو بده کلی کیو ما نو دا آغای ما دیر لحاظ کو او کو ما بیا علماؤ کے چه دا شیخ القرآن کم شاگردانو مشران مرگری نو ما ہمیشہ دا آغای قدر و لحاظ کرده ہر جماعت پا مقابلہ کی راشی حجودہ خبری بیا و چند شیخ القرآن پا مشن روانی ما چرد دا غیس فکاوے ندے کڑے او دا غی متابدانی کڑے دا فَقُلْ لَهُمْ قَوْلًا مَيْسُورًا وَهَدَيْتَوِينَا نَرْمًا وَلَا تَجْعَلْ يَدَكَ مَغْلُولَةً إِلَىٰ عُنُقِكَ بلا نہیں وَلَا تَجْعَلْ يَدَكَ مَغْلُولَةً إِلَىٰ عُنُقِكَ مگر دا ولاس دی تڑلی دی سٹ سارا بیکارا مکینا دانا چلا دی سٹ سارا تڑلی اس کار کا سب نکے اتو کل پخوائے دے او کار کا سب نکے او زان لگاٹا وٹا نکے اما دغا سے بلتا دی نیت روان دے ہاں سے مکے نا پختانو اللہ سٹ سارا متارا دا محاورہ دا سا مطلب اسے مکے نا شکار کا سب نکے زان لسا گٹے نا ادغا سے ناستے او داؤں مکوا بلا نہیں وَلَا تَبْسُطَا كُلَّ الْبَسْطِ او مفراخ ہوا دیلارا پا پورا فراخ والی باندے سمطلبو دا سے مکوا پختانوی چھ دخپل سادر نزیاد اخپی خوازے چھ گٹی لس او لگے شلو او خرمستی کے او ڈرمستی کے او گٹی لس او لگے شلو وزد نرسی او پیخید خانانو کے وزد نرسی او پیخید نوابانو کے نو دا مکوا دخفل جامع مطابق جوانتی ہوا دی یو آیات کی دا پبلک لائف دا پارا دا خلق دا جوان دا پارا بہترین سبق تے کچھ سوک بھی پوئی گی درمیانہ روی کوا درمیانہ جوانتی رو دانا چیو رازی گھٹی نو چه سا گھٹی نو غالو زی نو بلا رازی بیاو گے و نهار ناستی او دام نا چه سکار نکے منگا سکول کی منگا او چه سالورم پینزم غالبان زمانگا دا پختو پا کتاب کی او سبکو او دا آغا سبک نمو کرلے او میگے کرلے او میگے کرلے پیجا نہیں داش پیج دا آوازو نا کئی اوری کے نو دا کرلی او دا میگی بحثو نو آغا شعرون داسی آغی مطلب داو چه جمع راغلو یخ یخنیوا
او میگی ځان لا غنم جمع کړي په سوړه کې او کړه چې یخنی ما ریګ دې دوه او د خوراکم څه شی ورڅخه نه و نو هغه میږي ته وایي چې مال سراکا زوږې شوی ما نو میږي ورته وایي چې تا په وړي کې ولې دا غم نه کو ګرمای کې چې به کله ګډه کوله ټوله شو به چغې والی او مستی دې کوله نو تا سره د جمی غم نو چې جمی کې ځان له جمی له سیخې وې کدی څه جمع کړی وې نو اوس به دې خوړل او په ارام به وې نو اخر کې دا وي په ګرمای کې چې څو غم د سبا نکړي په یخنای کې بنوړای هم پیدا نکړي چې ګرمای کې غم نه په یخنای کې بازار له پیدا کې بیا وګه او نهار ناشتي درمیانه روي کوا چې چاته دا پته نه لګي چې ته وګه کله ته مور کله دا پته نه لګي چې ته مالدار کله ته عجز کله دا سي ژوند تیرو دا نه چې کاکا سبلو کې او پیخې د خانانو کې لاس دې سټ سره تړلي نو بیا در باندې قرضې خاتلی نو بیا مل پرېږدي چې ته پټ شي یا وتښتې او یا دې په کوڅه کې هر څوک ولاړي او تام کنځي او کور هم درله کنځي او غږ نشي کولی سر دې کته کړی نو څه او دام مه کوه چې ګټې لس او لګې شلو درمیانه روي کوه لاس له دې پیسې رالی نو چې لاس له دې پیسې رالی نو هغه کېده او برابر د هغې نه لګوه نو هغه به ستا ډېره موده وشي او ګنه لاس له سره هغه دې دوړه کړل نو بله ورځ به هېڅ هم نه نو بله ورځ به بیا ګرځي چې موږ مخروج یو په مدرسې دوره قرضه ده او چانده په کار ده ولې چانده راکوي او اړم بیا ټول عمر ته مخروج یې دا خوار وخت کې دې نیولي ابا بد حاله ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك مگر متڑا لاسونه تړلي سټ سره ولا تبسطها كل البسط او مفراخ ودلرا په پورا فراخ والی یو ځل ماته یو تنوي یاره مالدارو میلونه ماته وی یاره زبداسې کومه دې ټولو طلباو لبا لنګر شروع کو زبر لنګر ورکو دا جمعاتونو کې چې دی او دا مدرسه کې دی او دا نو ما ورته ما الله د اجر درکې خدا جمعاتونو کې چې دی نو دای له چې لنګر ورکو ما نو په دې کلیوالو مې د کلی نه شاړې دا مو کلیواله والله مېلمانه ساتي هغه په خپل کې اړم شي او پیسې را جمع کوي او لګي په نو چې زه دایته نه دی خو راولم نو هغه سره بسکو کلیواله ورانه خپشي دویم دا چې دیږي خو زما د کلی سره یو تړون دی تعلق دی هغه تعلق به ختم شي دریم دا چې په هره کوڅه کې په چربان کې چې په هغه ټیم کې الله سما دنیا ته راځي وایي څوک رزق غوښتون کې شته چې والله رزق ورکم څوک بخښنه غوښتون کې شته چې بخښنه ورته وکړم نو په هغه ټیم کې یو معصوم بچی او چې قرآن لراغلی او هغه په کوڅه کې ولاړي او هغه وایي وظیفه راړئ تاسو خدای وبخښه دا تاسو خدای وبخښه د چربان په ټیم کې یو معصوم د قرآن طالب دا هر ورځ په کوڅه کې ویلی شي نو دا به ختم شي نو زه به دا نشم کولی او موږ دلته لنګر چلو مای د خپل طاقت مطابق چلو څوک پکې امداد وکړي نو لږې زیات کو چې امداد ونه کړي نو دوره کو چې خپل برداشت کولی شو نو ما دا ماله پوره دی او الله دې تعالی په ارزو کې برکت واچوي ضرورت نشته ما هغه ونه کړل ولې مې ونه کړل یو د دې وجه چې کله به محروم شي دویم د دې وجه چې ته به 2 کاله وچلې نو په دریم کال به واجب کاروبارونه ښه نه دي او اوس یې نشم کولی
نو بیا ما خو عبادت کړي طالبان کنه نو بیا به زه ماغه چلوم زه خو بیا په شان نه راځم زه چې کوم کار شروع کوم بیا په شان نه راځم نو بیا به کومه وس به مې رسي نه نو بیا به ګرځم نو چاندې به کوم شاید ایماندارو امدادو کوي ولې ایماندارو امدادو کوي بیا به مې پاټل بوک بطرخ کې نیولې او ګرځم با نو څه ضرورت دی چې څومره کولی شم د هغې مطابق مدرسه او تر اوسه پکې کتابونه هم نو صرف دوره حدیث وه اول صرف دوره تفسیر وه بیا پکې هغه شروع شو استادان دي زه پوهېږم چې دا زه پخپله پوره کولی شم که څوک امداد ونه کړي زه پخپله کولی شم هغې مطابق کوم او که امداد وکړي نو هم الله دې وله ډېر اجر ورکړي ما ته احسانه کړه زه لحاظ هم ومنم امداد مدرسې سره کوي او لحاظ زمانما زی شکریه ادا کوم زه ورته دعاګانې کوم ځکه ما نه خو بوج کم کی کنه خو دا نه چې په احتیاج آئے کله چې تا ځان بیکاره که او لاس د سټ سره وتړه او کار کسب نه کوې نو ته به ذلیل شي او چې کله دې د خپل څادر نه خپې زیاتې وخوځولې ګټې لس او لګې شل د خانانو سره ځان برابرې د مالدارو سره ځان برابرې نو بیا به هم ذلیل کېږي ځکه دې آیات کې وایي ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك مگر دا الله سے تړلې د سټ سره ولا تبسطها كل البسط او مفرح او دې لرا په پوره فراخ والی باندې کار یو کار دې کې وکړه فتقعد ملوما محصورا نو کې باندې ته ملامت شوی او رسوا شوی خپېمانه بیا ملامت ہے خپېمانه بای فتقعد ملوما محصورا نو کې باندې ملامت شوی خپېمانه ان ربک یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر ورپسې دا راړو چې دې ته مه ګوره چې ته خاني کې او ته یې غریب او پېښې د خانانو کې ان ربک یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر یقینا رب ستا فراخی رزق چاله چې خوشي ویقدر او تنګي انه کان بعبادی خبیرا بصیرا دا الله دې په خپلو بندګانو باندې خبردار او لیدونکی ولا تقتلوا اولادکم خشیة املاق اوس نهمه نهی ولا تقتلوا اولادکم خشیة املاق مؤمنی اولاد ستاسو د یرغلو کې نه چې ته وایې یاره دی ته به رزق څوک پوره کوي بچی دی هغه په ګېډه او ته سور کې هغه مړ کې خانداني منصوبه بندي ده ولا تقتلوا اولادکم خشیة املاق او مؤمنی اولاد د یرغلو کې نه نحن نرزقهم وإياكم من رزق ورکو دی لا او تاسو لا نو یهود رالل او غی ورطا نوی منصوبی جوڑ کری ٹھیک دے مور خدمت نشی کولے بیمار دا یا اولاد دیر دی او غی وی نور بچی نپی راڑو بندی راڑی خدا نه چې بچے پا گیڑا دے تو اللہ سور کو امروئے یهود راو لگی اغی بچی دیر راڑی نو بخبل آغی پا دی زور لگو لے چه نسل زیاد کی او مسلمان تاوی دو بچے ہی اچھے وائنا نا دو بچے ہی اچھے اغی دو بچے ہی اچھے اما وائی دو بچے ہی اچھے چه دو بچے راڑی اللہ خوا ولا تقتلوا اولادکم خشیة املاق او مؤمنی اولاد دیرغلو گنا نحن نرزقهم وإياكم من رزق ورکو دیلوم او تاسو لوم رزق اللہ ورکی پخوا زمن دی ملکونو کے کورونو چه بہو نو آغا بوارو وارو او اکثر کورونو با دا غرب لامن کیو دا غرب لامن کے بے کورونو زکا جوڑو چلتے با فصل نکی دو نوی بے دا زمکا دا کاروانده ندا
نو زه دې کې به کور جوړ کو او د کاروانده په ځمکه کور نه جوړو ځکه بیا به فصل کم شي نو د غار په لمنه کې به کور جوړو دویم په هغه زمانه کې به قومي جنګونه لښکرې به وي نو د غار په ویښ کې به کور جوړو که را باندې لښکر راځي د شا نه به نشي راتلی او د مخې نه به راځي نو د غار په لمن کې به کور جوړو کوڅې به یې تنګې جوړولې د دې لپاره چې که لښکر راشي چې په یو ځل نشي راتلی نو پخوانی کوڅې وګورئ نو تنګې تنګي او دویم به د دې وجې کوڅې تنګې جوړولې چې ځمکه خرابه نشي بس چې بار بوره پکې ځي د مړي کټ پکې ځي دومره کوڅه وې به پکار ده نو اکثر به 4 فوټه او 6 فوټه کوڅه وه پلنه او په هغې کې به خلک روانو خو رزق نه یو کور به په هغې کې به پلاره مور به یې ومو ورونو به ومو دونه کړي وو میخه غوا به ومو خره به هم تړلې وه نو په یو ستانه کې ستانه به ورته وي اوس ورته رومه کمره وي پخوا به ورته ستانه او کوټه وي نو په ستانه کې به خره به هم تړلې وه غوا به هم تړلې وه او د دوی کټ به پکې هم پروت و دوی به پکې هم وده کېدل نو شوتې به ورته ټوله شپه د میتیازو کېدې او اکثر به په غولي کې به ټول یو ځای کټونه پراته وو ویده به و خو رزق به نه و سړه ډوډۍ به چاته وه او شملو سره به یې خوړه او د کروندې ځمکه مه خرابوي اوس خلکو کورونه لوی کړل او په پټو کې کورونه جوړ کړه ښکلي ښکلي لوی کورونه نو چې څومره دی کورونه لوی کړل دومره الله رزق زیات کړه هماغه ځمکه ده خو اوس هر چا کندو کې دانې شته کوټای کې دانې شته رزق زیات شه رزق الله ورکوي ته اسباب استعمالو صرف نحن نرزقهم وإياكم من رزق ورکو دی لهم او تاسو لهم ان قتلهم کان خطئا کبیرا یقینا وجل زید گناہ لوی ولا تقربوا الزنا نهم نهی ولا تقربوا الزنا منیز دیکھے گئی زنا تھا اگر اللہ تقربوا ویلے منیز دیکھے گئی زنا تھا کول خو پریدا د زنا زائد اللہ نشے اگا بازار تا مزا چاہی کہ زنا دا اگا زائد تا مزا چاہی کہ زنا یہ ولا تقربوا الزنا منیز دیکھے گئی کار د زنا تا انہو کان فاحشہ دا کار د بیائی وسا سبیلا و بدلار نبی علیہ السلام چکل خزو نبیت اغسطو مکہ فتح شوا اوی ہندہ چه کمزایم چاو موندن وی وجدئی ہندہ دا ابو سفیان خزا پتا راغلی و پا خزو کی او نبی علیہ السلام بیت اغسطا پا کی پتا ناستا وا زانی بچ کو نبی علیہ السلام بیت اغسطا او جبیت دا خزو نا اغسطا دا بنو کوئی شرک بنو کوئی دا بنو کوئی چوار سروی چی زنا بنو کوئی رائے خود تندارم کی دا او خامخا وغا ٹنگا نشوا را پاس دا نبی علیہ السلام تے وی اصیل خزبا ام پردی دا پرتغاق پرانیزی لنگ با پرانیزی نبی علیہ السلام تپکی عمرہ آگلی او ہندے معاف کڑا خیرت بکیو ولا تقربوا الزنا انہو کان فاحشہ دا کار دے بیائی وسا سبیلا و بدلار ولا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق او لسم حکم لسم نہیں ولا تقتلوا النفس التي موجدئی نفس آغا چارام کڑی دی اللہ و جلداغی الا بالحق مگر بقانونی شرعی باندے ومن قتلا مظلومنا سوچ وجلش مظلوم رتائی سرا گردو لے منگا خپلوان رو دلوا حجت نو زیادے نکئی پا قتل کے یعنی مطلب دا کہ انتقام اخلی حکومت تاوئی اغولا انتقام اخلی سڑے پانسی کئی
انہو کان منصورا او دے چھے امداد کشد دو ولا تقربوا مال الیتیم یولسم نہیں ولا تقربوا مال الیتیم منی زیگی گئی مال دے یتیم تا سنچ مخ کے لا تقربوا الزنا نوئیو اور بسوئی ولا تقربوا مال الیتیم منی زیگی گئی مال دے یتیم تا سنچ زنا گناہ کبیرہ دے دا سے دے یتیم مال خوڑل گناہ کبیرہ دے اللہ باللتی آسان مگر باغ طریقہ جا خیستہ طریقہ وا خیستہ چھدے یتیم دے مال حفاظت کے حتی لغا شدہ تردے چورسی مضبوطیاغ امرتا وافو بالعہد او باللسم امر وافو بالعہد پروالے کوئی پوادو باندے ان العہد کان مسئولا یقیناً وعدہ چرا دے تپوس کی دن کے دے وافو الکیل اذا کلتم بالامر یولسم پورا کئی پیمانا کلاچ پیمانا کوئی تاسو او دولسم امر وزنو بالقسطاس المستقیم او طول کوئی پا ڈنڈائی نیغا باندے دیکھا پخوا بطلی داغی پا ڈنڈائی وا اوئی که با دو چاپڑی را زلندو وسو مگا تلیشتے کسا بام سارا کل کلی نو ڈنڈائی چه بندیگا وا نو بیا کانے او سیز داغی وزن برابرو او چیو طرف بکتو بل ببرو دایو بدرونو بل بسفکو وزنو بالقسطاس المستقیم او طول کوئی پڑھنڈائی نیگا باندے ذالکا خیر واسنو تاویلا داد غراو خست انجام ولا تخفو ما لیس لکا بی علمون بلا نہی او مزاغ سے بسے جنوی تال راغی باندی دلیل یقیناً ان سما والبصرا یقیناً وگنا استرگے والفعادا اسڑے کل اولائی کا کانمانو مسئولا دا طول چدینو دے تپوس کی دن کے دے ان سما والبصرا یقیناً وگنا استرگے دینی کارون ڈول پسام باندے روان دی چاہی کہ سمع دا اور ایدل دی چاہ اللہ سویلی دی پیغمبر سویلی دی نپاگی پسی بزی ان سمع والبصر والفعاد کلو اولائی کا کانانو مسئولا میں شاگرد کراچائی کے اللہ دی خساتی فیض الرحمن مولی سے بل اغسطے نا چاہ انٹرویو اغسطا ویزمون استاد ہوئی چھ سمع مخ کے راوڑے دا بسر ور پسی راوڑے چاول اورا واورا احکام ان سمع والبصر والفؤاد کل اولائک کان عنہ مسئولا ولا تمش فی الارض مرحا ادر دیار لسمن نہیں وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحَا او مگر واپس مگا کے مس مست چزان ندے کڑخان جوڑ گڑے کوردانے نا ما سندرے ہوئی ازان نے کڑخان جوڑ گڑی دیر پا مستائی کے پا تکبر کے اتبائی گندے ڈو دسماتی لنزی دا سے تکبریو خبر بچا سرن کئی چروانی دا سے برم بگونیو دا سے وڈیر پا کیا پلن پلن بکی گیا روان بھئی وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحَا او مگر دا پس مگا کے مس مست کتا دیر زان متکبر کے او دیر زان لوئی کے اِنَّكَ لَن تَخْرِقَ الْأَرْضَانُ تَنِشُشْ لُولِث مکا وَلَن تَبْلُغَ الْجِبَالَ تُولَا او نشرہ سدے ارتا بلگدوالی کے کتا دیر زور کے روان اخبرہ بغے زمکا نشش لولے ستان سخصی زمیں اللہ پیدا کری او کتا دیر سٹ نیخ کے نستان دن دن غرون اللہ پیدا کری اگیتا نشرہ سدے کل ذالکا کان سیو اند ربک مکروہا دا ٹول چلینو دا بدید دے پنی درفستا باندے نا پسندہ ذالکا مما آئی لے کربک دا غدیچ دا غسندی چوائی گڑے تا دستا رب
من الحکمت دا عقل مندائنا ولا تجعل ما اللہ اعلان آخرا او مگر دا سرد اللہ نا مددگار بلا ولا تجعل بلا نہیں ولا تجعل ما اللہ اعلان آخرا گورا شروعیم بدی کڑیوا لا تجعل ما اللہ اعلان آخرا فتقود مذموما مخذولا او دلتا ہوئی ولا تجعل ما اللہ اعلان آخرا فتلقا فی جہنم ملوما مدحورا مگر زوا سرد اللہ نا مددگار بلے کودے گرزو اوہ غرغل شے بجہنم کے ملامت شوے اور اٹھل شوے افاسفاکم ربکم بالبنینا آیا غرقی تاسو ربستاسو بزامنو زجر ورگئی اغا مشرکین بالملائکہ لا چاگئی ہوئے ملائک دا اللہ لونا دی منگے زکا عبادت کرو افاسفاکم ربکم بالبنینا نوایا چون کڑی تاسو ربستاسو بزامنو باندے او نولی دا ملائکونا جنا کائے انکم لتقولون قولا عظیما تاسو آئیوے نالویا وَلَقَدْ صَرَّفْنَا فِي هَذَا الْقُرْآنِ اس ترغیب ورگئی قرآن کریم تا او زجر ورگئی منکرینو تا پتائی سرا بیان منگا پدے قرآن کے دے دپارا چاہی پنوالی وَمَا يَزِيدُهُمْ إِلَّا نُفُورًا او نزیاتی دی لرا مگر نفرت وَيَا لَوْ كَانَ مَاهُ آلِهَةٌ كَوِدَا اللہ سرن نور مددگاران لگا سرنگی چی دی ویو نو پتاگا وقتی لٹولی بدئی ودئی خاوندار استالار ذکر یو نائب دا مناب درجہ واری ہر یو جمع درجہ دی اوچتشی نو کنور آلی آوے نو غیو دا اللہ نا درجہ دی علویت غستوا دا عرشو سبحانه و تعالی ما یقولونا پاکی دا اللہ لرا اوچت دا غنش دیوائی پوچت والی لویو پاکی بیانی اللہ را اسمانو او زمکی آسوک چیدی بدے کے وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ او نشت دے او شے مگر پاکی بیانی دا اللہ او پستانی دا اللہ باندے لگیا دی ہر یو شے دا اللہ پاکی بیانی ہر گیا ایک در زمین رویا دا وحدہ لا شریک میں گویا دا ہر گیا اغا وحدہ لا شریک ہوئی وَلَكِنْ لَا تَفْقَهُونَ تَسْبِحَهُمْ لیکن تاسو نبوئی گئی دائی بتسبیح انہو کان حلیماً غفورا او دا اللہ دے بردبار او بخون کے او کلا چل والی تا قرآن نگردو لیا منگا میانستا او میان دا کسانو کے چگئی نمانی قیامت حجاب مستورا پردہ پٹا دے سیان سمطلب تو قرآن نوائے خدا قیامت چه نمانی نو بدا اثار نکی اولی پی اثار نکی زکا دا پسڑا باندی اگا دا گناہونو پردہ را غلیا نو اگا پردہ دا زڑے را بند کرے اس آگی تحق نونوزی دا جرمون ادا سکول دا تحق برس بدخاری دل دا قرآن سبخاری دل دا قرآن والا سبخاری دل نو دا عمل پردی دا پسڑا را غلی وجعلنا علا قلوبهم اکنتا نہیں افقاہو او گردولی منگا پسونو دای باندی پردی دا پوئی دونا پا قرآن باندی و دا پردی دا سدی دا عمل شدا غا بد عمل لکا تاز اگا چاکو دے او اگا چاکو تو ار وقت صفاکے او زان سر ساتلے اگا مزیدار وے اگا چاکو تو پا ابو کی کیے دے او یو کال داغی تپوس نکے نو باغی باندی دا سی زنگ راشی چاگا اس پنو خوری دغا سی تالا اللہ زل درگڑی سترگی درگڑی وگونے درگڑی او تا پا دے نا قرآن واری ندے اکوٹ ندے پیزان پوکا نستا پا نور عملونا کے ناکارا نستا پا زل پا وگونو بسترگو غزنگ راگے استاد ازلے استاد وگونا استاد استرگی دا استاد عمل دا وجنا پی زنگ راغلے او داگے نک تعبیر گئی قرآن پا پردو
دغه نه تعبیر کوي په تالو چې تالي وتواله شوي دي دغه نه تعبیر کوي په دیوالونو چې دیوالونه ورتواله شوي من بین ایدیهم صد و من خلفهم صد نو دا بندونه دي دارنګ دلته وجعلنا على قلوبهم أكنة ګرځولي موږ په سرونو دای باندې پردې د پوهېدو په قرآن او وګونو دای کې دروندواله او کله چې آج ستار الله قرآن کی آوازه والله ولا ادبارهم نفورا واوړي دای بشاګانو نفرت کوونکي دې مسالې نه توحید نه مني نانو عالمو ما استمیعون بی منگا خپویو باچ دی وقتی پاگی باندے کلاچ دی وقتی تاتا او کلاچ وی دی جرگے کا انکی کلاچ وائی ظالمان تاسو تابع نہیں مگر دیو سڑی لیوانی پسے مسحور چاو باندے سیر شوئے لیوانے یا مسحور گیڑاور چه لره نشتا گیڑاور لره دے او گیڑاور دے اور لگا بو بیدا مانا کئی انظر کیف ضربو لکل امثال اگورا سرنگ بیانی دی تال مثالنا فضلو فلا استدیون سبیلا نگمرا دی او توان لری سیلارے وقالوا اذا كنا عظاما ورفاتا اوائی دی کلاچی شمنگا ڈوکی او خاورے ذرا ذرا اینا لمبوسون خلقا جدیدا منگا با پور تگشو پیدایش نوی باندے قل کونو حجارتا و حدیدا امر لتاجیز ورطوای خاوری غریخ پریدا چکا گھٹی شئی او دو دین هم سخ شئی بیابو ملا را پاسی ورطوای شئی تاسو گھٹی یا اس بنا یا پیدایش کے دا غسنا چه گران لگی ستاسو پسینو کے دو دین هم سخ شئی بیابو ملا را پاسی فسیقولون من یعیدونا نظر دے چوائی بدئی سوک دے چوا پس بگی منگ لارا ویا غزات چه پیدا کری تاسو والزال فسیونیدون ایلے کروساهم نظر دے چلا کئی بدئی تا تسرون لارا یعنی استعذاب کئی ٹوکا بکئی نصر بڑا کئی ویقولون متاہو اوائی دی متاہو کل بیدا قیامت سڑیا قیامت چاہتا دے قل آسان یکون قریبا وایا ورطا زرد جشبدا نیز دے یوم یادوکم پاگ اور ازبان چراغ واری و تاسولا نو قبولتیا بگوی تاسو دا اللہ پستان دا اللہ بلگی آئی وَتَظُنُّونَ إِلَّا بِسْتُمِ اللَّهِ قَلِيلًا او گمان بکوی تاسو چه تاسو اخنو ترگڑ مگر لگ وَقُلْ لِعِبَادِي وَازما بندگانو تا یقول اللتی آسان چو یا خبر چا بہتر دا ان شیطان ینزو بینم یکنن شیطان وسوسی اچائی پمیند دائی کے شیطان وسوسی اچائی ان شیطان کان انسان عدو مبینا یقیناً شیطان دے دپار دے انسان دشمن خیارا رب ستاسو خپو دے پتاسو باندے کخوا خیشینو رحم بہو کی پتاسو او کخوا خیشینو سزا بدر کی تاسو لا او ندلے گلے منگا تارا بدائی باندی ذمہ دار رب ستاسو خپو دے پاگا چا باندی چی برائی اوخکتا او بتائی سراب ورکڑی منگا باز انبیاء پا بازو باندے و آتینا داود زبورا ورکڑی من داود علیہ السلام لگا زبور دا زبور زکا ذکر کو چھتائی داغینا انکار کو قلید اللذین ظانتم من دون اللہ اسرد شرک والدار مدد کئی آگا کسان چھتاس بھی گمان کوئی دے مددگارانو بغیر دا اللہ نا زانتم من دون اللہ یعنی زانتم آلیہتا من دون اللہ فلا املکون کشف ذریانکم واقدار نید لرے کلو تکلیف ستاسونا ولا تحویلا ند اڑاولو نے تان اڑو لیشی پا بلی اچو لیشی او نے اصدر نلرکو لیشی اولائک الذین آنو تغدیا کسان
چرا مدد کئی اللہ لوا یبتغون الى ربهم الوسیلہ او لٹی اللہ تنیزدے کت ایوم اقربو چکم یو دین نزدے دے اللہ تا ویرجون رحمتا رجا او تم کئی دے میرا بانا دا اللہ ادریم خوف ویخافون عذابا یریگی دا اللہ دا عذابنا الحب والرجا والخوف مین دا خدای تو دخل معبود سرا تم دا خدای تو دخل معبود دا یر دا خدای تو دخل معبود دا دا دری والا چرازائشی نو دیتا وی عبادت او دا آیت ما مخ کی تایید کے راڑو لے کم زائد میں راڑو لے یا کنا عبدو کے ان عذاب ربک کان معذورا یقینا عذاب در رفتاچ دے ارول شودے دینا خلق وَإِن مِّن قَرْيَةٍ إِلَّا نَحْنُ مُهْلِكُوهَا او نیشت دے او کلیوالا مگر منگالا گونگیو غیلا مخکدر از قیامتنا یا سزا ور گونگیو سزا سختا کان ذالک فی الکتاب مستورا یا کتاب کی لیک زگائی بنا فرمانی کئی سزا بور گئی وما منانا نرسل بالآیات او نیو منا کڑی منگا ذرا لگل دلا موجزونا اللہ ان کذب بیال اولون مگر دے خبرے چی تکذیب کرے پدے باندی لنبانو نو چاہتا چی موجزے راغلی اگئی انکار کرے اللہ من شاء اللہ وآتینا ثمودن ناقتا منصراتان ورکڑے منگا سمودیان لروخا خکارا دے برات فظلمو بیان ظلم کا پاگے باندے وما نرسل بالآیات اللہ تخفیفا او نرالی منگا دلائل مگر دا پار دیارولو ویس کلنا لگاو کلا چوی منگا تاتا یقینا راستائی ہاتا کڑدا بخلق باندے وما جاننا رؤی اللتی اریناکا او ندگر دولے منگا لی دلستا آگا لی دل چی خودلی منگا تاتا دا لی دل دا نبی علیہ السلامو پر ویخا باندے او جسمانی ہو او مخی ما تفصیلو کو اللہ فتنة للناس مگر امتحان میں پارد خلقو دگا دیوی مڑا پیوش پاکی بیت المقدس تا بیا برا سمانیو تا دا عقل منی نو دیوی پارا امتحان دے فتنہ اللہ فتنة للناس ادویم دا چالتے داغاونی ذکر دے چگا پا جہنم کے داو دا مجرمان خوراک دے نو دایو گورا پور کے لاونی کی گی حالانکہ زر کالا چور یا دائی کے بلشی نو آئی کے چنجے پیداشی پاغور کی چنجے پیداشی نو دغا سے ونا اللہ پاغور کی پیدا کرا اللہ فتنة للناس مگر امتحان میں پارد خلقو وشجرت الملعونت فی القرآن او غونا چپاگی لعنت ویلے شوید قرآن کی داغی ذکرم دے او اگا شجرت الملعونت سورہ دخان درسل احتمایات کی داغی ذکر دے دارنگی سورہ صافات سلوش بھی احتمایات کی داغی ذکر دے وشجرت الملعونت فی القرآن ونخویفهم او یرو منگا دی لرا فما یزیدهم اللہ طغیانا کبیرا ننزیاتی دی لرا مگر سرکشی لویا سورہ چی منگا تا بیان گو دی نور سرکشکی ذکر پسلے مہر والی شوئے یاوی ذکر گو چی آتک دا شعار اللہ سبب لنزول العذاب چاچه دا شعار اللہ بی عزتی کردیا پاگئی اللہ عذاب را لے گلے دا اوخ صالح علیہ السلام بی عزتی اکڑا نو گورا پاگئی باندے عذاب را لے